جواب په توپک ورکوو، د مرمۍ جواب په مرمۍ ورکوو. په دښمن باندې موږ انتقامي بریدونه وکړل. نو نیوز لومړنۍ رسنۍ ده چې له جګړې وروسته د هلمند بهرامچې ته راځي. نه والله که دا نظامي دی یا دا نظامي دی یا مې هغه څانګ ته نظامي شته. او زما خپله یې وړکی ورور و د 12 کالو هغه له سره قطع و. زموږ کرکټران چې کوم میلمانه ول دوی پکې څو تنه شهیدان شول. د هېواد پر نامرد دښمن جدي غږ کوم چې زموږ ځمکنۍ او هوایي حریم ته دې په سپکه سترګه نه ګوري. به خاطر دفاع از شما برای هر گونه قربانی آماده هستم. دیومرگونی خو استراتیژیک ماموریت نظامی ځواک. د قندهار په زړه کې تجهیز او خوځښت ته چمتو کیږي. البته دا ځانګړی ځواک د جګړې حاکمو معادلو د اوښتون لپاره رامنځته شوی چې کمیت او کیفیت یې د پام وړ دی. که څه هم دغه ځواکونه کلونه چمتو حالت کې پاتې شوي، خو له پاکستان سره د فرضي کرښې په اوږدو کې تر نښتو وروسته اوس عملیاتي شوي دي. د ماتېدونکي جګړیز وضعیت له امله دغه ځواک شپه او ورځ په لومړي درجه احضاراتو کې دي. د افغان عسکرو دا موټریز کاروان حرکت کوي او موږ هم له دوی سره یو ځای د فرضي کرښې په اوږدو کې صفري نقطو ته ځو. مجهز، چټک او د یوې احتمالي جګړې لپاره ګوته په ماشه. سپین بولدک کې د جګړې هغه ځای ته ورځو چې پکې مرګونې نښتې شوي دي. دلته امنیتي حالت ماتېدونکی دی، نو ځکه سرتیري هم ټوپک له اوږو نه ښکته کوي. موږ د فرضي کرښې په اوږدو کې هغې دروازې ته څیرمه راغلي یو چې پخوا د دوستۍ باب بلل کېدل، خو په وروستیو کې بیا د دښمنۍ پر دروازه بدله شوې. د دروازې په دغو ټاورونو کې چې مخکې پاکستاني سرتیري ټوپک په لاس ولاړ وو، اوس بیا خالي دي او د څار موقعیتونه یې د مرمیو خوراک شوي دي. دا د قندهار په سپین بولدک ولسوالۍ کې د افغان او پاکستاني ځواکونو ترمنځ صفري فرضي نقطه ده. دلته له ورایه د یوې درنې او مرګونې جګړې نښې نښانې ښکاري. دلته افغان امنیتي ځواکونو راته وویل چې اول کې پاکستانیانو د افغان ځواکونو پر موقعیتونو باندې، پوستو باندې او کمیسارۍ باندې بریدونه شروع کړي دي. وروسته بیا کله چې افغان امنیتي ځواکونه له خپلې رهبرۍ څخه د غچ اخیستو لپاره د برید اجازه ترلاسه کوي، نو د پاکستانیانو پر موقعیتونو باندې بریدونه کوي. دا ټاورونه چې ښکاري مخکې په بشپړه توګه د پاکستاني نظامیانو په کنټرول کې وو او دوی همدغو ټاورو ته پورته شوي وو او بیا په کمیسارۍ باندې بریدونه کول. کله چې افغان امنیتي ځواکونه باندې برید کوي، نو په دغه ټاورو کې د دوی شته نظامیان ټول وژل کیږي. دلته امنیتي ځواکونو راته ویلي چې شاوخوا 21 د پاکستان د نظامي رژیم پوځیان دلته په دغه ټاور کې او شاوخوا پوستو موقعیتو کې وژل شوي دي، چې د ځینو مړي بیا له اوربند وروسته ورته سپارل شوي دي، ځینې په هماغه شیبه د پاکستاني نظامیانو لخوا له دې سیمې څخه ایستل شوي دي. که څه هم دا دروازه دا اړخ مخکې په بشپړه توګه د پاکستانیانو په کنټرول کې وو، خو اوس بیا دلته پاکستانیان نشته، ځکه چې موقعیتونه یې تخریب شوي دي، شته نظامیان یې وژل شوي دي او دا ساحه او دا خوا یې مکمل د افغان امنیتي ځواکونو په کنټرول کې ده. و د لوړ ځایونو ټوله دوی نیولي. بیا د امارات دغه عسکر راته په دې ځای کې د تېرې شوې جګړې کیسه کوي. د ده په وینا چې نیمه شپه پاکستاني لوري جګړه پیل کړه. ماخستن تقریبا د شپې 4 بجې وې، د دښمن د خوا ټکان شروع شو، ډېر سخت ټکان یې شروع کړله.
موږ غږ وکړئ چې موږ څه چم وکړو نو موږ ته به راولو انتظار سئ کله چې موږ ته به راوویله چې امر یې وکړي بیا موږ د اشتادو د راکټانو ټکان پر وکړله نو بیا مجاهدین باندې ورخطا سوله تعرض یې باندې وکړئ دغه مخامخ دروازه چې وینې په اثر کې در پایه دی ناست و ترکشانو الحمدلله د مجاهدینو د بریدو په سبب دی راتاس وله هلته خوړ سو مړ یې په چت کې پاته سوه بیا لاندې ورغلو مجاهدینو خطاس در دا دروازې در مابین ملک یو خونه وه په دا خونه کې مې ډبې ورته کښېښو بیا مې ډبو ته انفجار ورکړئ د ډبو د انفجار وروسته بیا د دوی مړي راپاته سوه شاته د دوی مړي مو راواړول زموږ په لاس 2 کسه مړي نور هم پراته وه ټوټه ټوټه وه هغه در اخیستو نه بیا د دا دروازې څخه مخ دورې د قبلې پر طرف بیا مجاهدینو هغو ته وویل هغو ګنې ټام پر وړل کله چې موږ د دوی بامو ته ودرېدلو موږ ته دا امر وسو چې نور بالا جنګ ودروي دروازې ته نږدې ورځو او په نږدې کېدو سره د جګړې نښې لا ځان برسېره کوي. دلته پاکستاني لوري له نښتې وروسته د دروازې بل اړخ ته دفاعي اقدامات زیات کړي ان تر دې چې له پخو خښتو یې دیوالونه راتاو کړي دي. افغان لوري هم د چمتووالي خبره کوي. افغان امنیتي ځواکونه وایي چې د فرضي کرښې په اوږدو کې ګوته په ماشه دي خو دوی د یرغل یا کوم برید هوډ نه لري. که چیرې له پاکستاني لوري څخه د دوی پر خاورې باندې برید وسي نو دوی د مشروع دفاع حق لري او د هرې مرمۍ ځواب به هم په مرمۍ باندې ورکوي. د سپین بولدک له ګڼې ګونې ډک دغه مسیر اوس په یوه درنه چوپتیا کې ډوب دی. دلته جګړې هغه معادله ماته کړې چې پکې مخکې پاکستاني لوري اوله خبره کوله. د سپین بولدک په دې اړخ کې بیا دا موټر ورځي چې کډوال له ځان سره راواخلي او افغانستان ته یې راواړوي. پاکستاني سرتیري په فرضي صفري نقطو کې ځای پر ځای دي. له دوی څخه 100 متره دیخوا بیا د افغانستان پوځیان له تیارسي حالت څخه نه وځي. دوی له خپلو سترګو هیڅ هم پناه نه پرېږدي او خپل زغروال ټانګونه یې په حساسو نقطو کې ځای پر ځای کړي دي. وایي چې په وروستۍ نښته کې د مرمیو ځواب په مرمیو ورکړی خو مسؤلانه دقیق او د مشروع دفاع په رڼا کې. دا چې څه موده وړاندې د پاکستان پوځي رژیم زموږ پر خاوره باندې یرغل وکړ او د دې یرغل په خلاف موږ ته د مشرانو امر وسو تر څو زموږ ځواکونه پر دوی باندې هغه غچ اخیستونکي بریدونه ترسره کړي. نو زموږ ځواکونه وکولی سوه چې د خپل هیواد دفاع او د همدې ولس دفاع په خاطر پر دوی هغه کړۍ باندې چې هغو زموږ پر خاوره اشغال او یرغل کړی وو د هغو پر خلاف هغه ځواکونه په نښه کړي کوم چې دوی موږ په نښه کړي وو. د دوی اوان رالی غټ ډیسي اوانې وو دا چې تر موږ واوښتئ تقریبا 400-500 متره اخواته په کلي کې وموښتئ چې ما خپله د کوچنیانو د ماشومانو چیغې واورېدلې چې مثال نه دی او هغه په شهادت ورسوله او زموږ اوانونه دغه رقم وه یعنې د اخري مازدیګر د اخري دغه کیسه درته کومه چې زموږ کنډک مشر امر راته وکړي چې ته چې وخت نه لرئ بالا وربند کېږي. بهر مجاهدین خو ډېر ورته جدي وه یعنې داسې په لس دقیقې کې 18 پیره د وسعت تاوان زموږ د دویمې پوستې څخه پر وکړله په د 18 پیره کې یې وم د دوی د پوستې څخه نه دی خطا شوی. داسې موږ ورته کتله چې مثال یا د پوستې پر راجواله وموښتئ یا د پوستې په نس کې وموښتئ یا پر دا بغل ورته وموښتئ یا پر دا بغل ورته وموښتئ یعنې در دوی اوښتئ زموږ یو اوان لا هم نه دی. د ځانګړي ځواک هغه 3 غړي چې په وروستي غچ اخیستونکي عملیاتو کې ګډون کړی. د دوی مورال اوچت، تجهیزات یې پرمختللي او عسکري نظم یې برابر دی. وایي چې د یوې منظمې څوکیدارۍ تر رهبري لاندې پر پاکستاني نظامي تاسیساتو برید کړی او د فرضي کرښې په اوږدو کې د خپلو ځای پر ځای شویو سرحدي ځواکونو د حملې قوت څو برابره زیات کړی. موږ امیرانو امر ته چمتو یو که موږ ته امیران امر وکړي حالت ته ورځو او په هغه ګړي د توپک جواب په توپک ورکوو د مرمۍ جواب په مرمۍ ورکوو. وروسته چې زموږ امیرانو موږ ته امر وکړي موږ د دوی جواب په ډېره مېړانه سره ورکوي. حتی دا جګړه موږ خپل د عمراو په خاطر باندې ودرول. دوی شپه مهال د عملیاتو او جګړې لپاره لا پسې ګړندي کیږي ځکه تجهیزات او د جګړې مهارتونه یې زیات دي. دوی وایي چې قوانینو ته ژمن دي او هم خپلې خاورې ساتنې ته چمتو دي. هر هیواد زموږ هیواد نقص کې یا پر موږ یرغل وکړي برید وکړي موږ د هغه په ځواب کې
غاښ ماتونکی ځواب ورکوو. موږ ملکیان خلک یې شهیدان کړو، کورونه یې بمبار کړلو، نو موږ بیا د دوی نظامیان خلک په نښه باندې کړل. د هوایي حریم نقض د افغانستان او پاکستان د اړیکو د کړکېچ یوه اساسي ستونزه ده. دا ډله پوځیان بیا د فرضي کرښې په اوږدو کې د فضا څارنې ته دوام ورکوي. د هرې تخطۍ ځواب په بیړې او ځواک سره مرمۍ دي. دوی له خپلو نورو ځواکونو سره همغږي دي او تر ډیره حمایوي رول لوبوي. موږ سهار و ماښام دلته د پوځي کرښې په اوږدو کې شاوخوا د فضا څارو. 24 ساعته موږ د فضا ټوله څارو. که چیرې د دښمن یا د یو بل چا غیر قانوني تیارې موږ ته راواوړي یا ځمکني کومه خبرې، نو هغو ته بیا موږ د مشرانو په مراد په هدایت سره بیا موږ هغو ته غاښ ماتونکی جواب ورکوو. خو جګړه یوازې د نظامیانو د ډزو، برید او ځواب روایتونه نه دي. 8 کیلومتره له فرضي کرښې څخه لرې په دغه کلي کې د پاکستان د هوایي بریدونو له امله دغه کورونه پر ګورونو بدل شوي دي. دلته واده و او پکې د ژوند نوی پړاو پیل شوی و چې د اور د لمبو خوراک شو. د بېګناه او بېوسه ماشومانو او ښځو جسدونه د چرو او باروتو له زوره سوځېدلي وو او د دوی سرپناه هم په کنډواله بدله شوه. دا کور او دا کلی له فرضي کرښې څخه یوازې 8 کیلومتره لرې ده. دلته په دې کور کې د واده په 2مه ورځ د پاکستان د پوځي رژیم هوایي الوتکې راځي او په دغه کلي باندې بیا په ځانګړې توګه په دې کور باندې بمبارۍ کوي. 7 کسان پکې شهیدانېږي او 8 نور هم پکې ټپیان دي. خلک اوس له دغه کور څخه وتلي دي او دا مینه او دا کور اوس د غم روایت لري. دلته خوشحالي تلپاتې نه شوه، بلکې د پاکستان نظامي رژیم خلک د ویر په ټغر باندې کېنول. زموږ په کور کې تقریبا 9 کسه زخمیان ول، زنانه او کوچنیان، څوک تر خونې لاندې د چا پښې ماتې تر اوسه پورې په هسپتالونو کې پراته دي. او دغه مسایګان چې مو وله دا مې په بلډوزران بیا راوغوښتله، دا خاورې ته وینئ چې په بلډوزران بیا سره لرې کړې. حالانکې یو شهید سار تر راسه پاته سو چې موږ نسو پیدا کوای په دا خاورو کې. نور مې پیدا کړله، دا یو د کوچنی ولو هغه بیا سهار پیدا کړي. د پاکستاني رژیم له خوا څخه پر یادو کورو باندې بمبار وسو چې لسګونه زنانې، ماشومان، سپین ږیري تر خاورو لاندې دي او د اسلامي امارت مجاهدینو د خپل مشرانو د هدایت سره سم پاکستاني لوري ته کلک غاښ ماتونکی جواب ورکړي. ځینې د تل لپاره لاړل او ځینې هم په ماشومتوب کې یتیم، بې کوره او سرګردانه شول. احمد خان په سپینه ګیره د خپل کور رنګ شوي دیوالونه جوړوي. هره خښته د زړه په زور او ناهیلو سترګو ږدي. د ده کور خام، ژوند یې ساده، خو همت یې لوړ دی. وایي پاکستاني الوتکو د دوی پر کلي او کور ړندې بمبارۍ وکړې او د ده په څېر ملکیان یې په نښه کړل. دی لا هم مطمئن نه دی چې کور به یې راتلونکي کې له پاکستاني الوتکو خوندي وي او که نه. دغه زما کور که ته د نظامیانو بولئ، ته دا زما غواوو خرو و پسو ته وګورئ، نو نظامیان یو که نه بولئ نو خو دا عوام نو والله که دا نظامي دی یا دا نظامي دی یا مې هغه څنګ ته نظامي سته. دی کنډک په اسمان کې دی، وروره کنډک یې پرېښوی، موږ یې وویشتو. بله دغه رقم کار دی. دا څوک وایي چې دغه نظامیان یې وویشتله، دغه ځای یې رالوټ کړی او دغه مظلوم ولسګرده وویشتی. بله وروره اوس هم شهیدانو، ټپیانو، د انسانانو مو دماغونه دغه ټکانو څخه خراب دي. پرون د دا شهیدان د کور ښځې راغلي وې پر دا کنډوالو ګرځېدې. وروره دا اسلام دی والله که موږ په خبر یو که دا یهود موږ ته درک نه راکوي، هغه تخصیص یې دوی په خپل سره وکړي. دلته بیا دا ستړې څېرې د بې سرپناهي له ډاره خپل خام او ړنګ شوي کورونه بیرته رغوي. دا ماشومان د پاکستان د هوایي برید پر مهال کور کې و چې د سترګو په رپ کې د خپلې ولاړې مینې تر دیوالونو او چتونو لاندې شول. د دوی کیسې د هر چا سترګو کې بیچارګي انځوروي. داسې یو انځور چې پکې بېګناه کسان د جګړې د یو لوري لخوا په پوره بې پروایي سره په نښه کېږي
هغه هم په خپل کور او خپله مینه کې. د عوام پر کورو بمبار وکړي. دغه زما کور دی، په دا ځای کې ماشومان در خاورو لاندې وله، نو ماشومان د خاورو لاندې پر ما نارې واچول موږ در وکاږي. چې راویې مې کښله خو دغه پښه په ورانه کې ماته وله. خونې مې دا رقم سوي دي چې د جوړېدو د پرېوتو نه دي چې موږ کې پرېوځو یا کې ووسېږو. یوازې کورونه نه دي چې په نښه شوي، بلکې قندهار کې ځینې بازارونه هم د پاکستاني هاوانونو خوراک شوي. د ویش بازار په ځینو برخو د پاکستان توغندي راغورځېدلي چې له امله یې د خلکو کاروبارونه درېدلي دي. د دې ځایه د پاکستان هغه نظامي تاسیسات هم ښکاري چې ترې مرمۍ او توغندي د عامو خلکو پر کارځایونو رافیر شوي دي. دلته په دغه سپرامي مارکیټ کې اوس موږ موجود دي. دلته کاروبار شروع دی. په دا ځای کې اوان مښتې دي. موږ خپل په کورو کې د پرزې مښتې دي. مازل په ګلۍ کې په څو کورو کې اوانونه مښتې دي، په شهید کې اوانونه مښتې دي. نو دلته خلکو ته ډېر تاوان رسولی دی. خلک یې شهیدان کړي، د خلکو کاروبار یې وردرولی دی. آخري جنګ چې ومښته د لې راکېټونه ومښتله په مارکیټ کې، شاوخوا د کاکړانو منډۍ کې ومښته، د لې سپرامي مارکیټ کې ومښته. د لې زموږ دوکانونه تقریبا 3-4 ورځې بند وله. موږ وتلي ولو، خلک وتلي وو، ګرده کللي وو، بولدک خواته ټوټله وتلي وو، داوت خواته. خو جګړه او نښته بیا ټاکلی وخت نه لري او بیدار لوری به د جګړې مسیر ته په خپله ګټه بدلون ورکوي، لکه دا ځواکونه چې د فرضي کرښې په صفري نقطو کې د لمر تر وړانګو لاندې ګزمې وهي، هم پیاده و پاشلي او هم سپاره و ګړندي. 24 ساعته ګزمې پر فرضي کرښه باندې لرو او هیچا ته اجازه نه ورکوو چې زموږ پر ملک باندې تیری وکړي. که بالفرض څوک تیری وکړي، موږ دفاعي ځواکونه اماده دي چې په کلکه توګه جواب ورکړي. د کندهار په زړه کې خلک د ژوند آرامه ساه اخلي. یوه سخته جګړه له پاکستاني لوري سره پای ته رسېدلې، خو امنیتي تدابیر د پخوا په شان کلک او د ژوند چارې عادي دي. پر واټونو د دغه سرتیدي له آرامو قدمونو نیولې بیا د کندهار په اسمان کې د دغو چورلکو تر ګزمو پورې. د لمر له پریوتو سره جوخت موږ هم له قندهار څخه ووځو. د هلمند شاړې دښتې او د سفر سختې لارې. موږ د فرضي کرښې په اوږدو کې بهرامچې ولسوالۍ ته ورځو. له کابل څخه میدان وردګو، غزني، زابل، قندهار او بیا هلمند ته راغلي یو، خو دا یې یوازې پیل دی. له لشکرګاه څخه بیا تر بهرامچې پورې د سفر یو بل پړاو پیلیږي چې اوږد مزل او سختې لارې لري. له ریګي دښتو تېرېدل هم اسانه کار نه دی، بلکې خپلې ستړیاوې لري. موږ د هلمند د لشکرګاه څخه حرکت کړی ده او ورځو د بهرامچې په لوري باندې. دا لاره لرې پیچلې او داسې شاړې دښتې لري. په ساعتونو مو مزل کړی ده. دلته مو موټر خرابه شوی ده او په دې ریګ کې بند پاتې شوی. امنیتي ځواکونه هم له موږ سره دي او هڅه کوي چې دا لاره موږ ته خلاصه کړي او زموږ موټر هم دغو ستونزو څخه راوباسي. موږ د بهرامچې په طرف ورځو چېرته چې د افغان او پاکستاني پولیسو ځواکونو ترمنځ د فرضي کرښې په اوږدو کې یوه سخته او مرګونې جګړه رامنځته شوې وه. موږ یو اوږد سفر مخې ته لرو. د شپې مزل د لارې سختۍ لا پسې زیاتوي. د بهرامچې سهار د ډیورن فرضي کرښه صفري نقطه. جګړه درېدلې، دروازه بنده او فضا خاموشه ده، خو افغان ځواکونه له خپل آماده باش حالت څخه دمې ته نه ځي. دلته له ماشي څخه ګوته لرې کول نظامي تشه بلل کېږي، ځکه وضعیت نازک دی. دواړو لوریو خو نړۍ جګړه کړې. 1015 کیلومتره له کابل څخه لرې موږ د هلمند ولایت بهرامچې ولسوالۍ ته راغلي یو. طلوع نیوز لومړنۍ رسنۍ ده چې له جګړې وروسته د هلمند بهرامچې ته راځي. د افغانستان او پاکستان ترمنځ د فرضي کرښې په اوږدو کې دغې صفري نقطې ته. دلته امنیتي ځواکونو راته وویل چې د افغان او پاکستاني پولیسو ځواکونو ترمنځ یوه سخته او درنه جګړه تېره شوې ده. 14
پاکستاني نظامیان د دغه جګړې پر مهال دلته په بهرامچی کې وژل شوي دي. په 3 نقطو کې سخته جګړه شوې ده او ځینې پاکستاني نظامیان هم ټپیان شوي دي. افغان لوري وایي چې پاکستانیانو تر ډیره له خپلو موقعیتونو څخه دې خواته بهرامچی ته د عامو خلکو پر موقعیتونو یا کورونو او یا هم بازارونو باندې بریدونه کړي دي. اوس مهال جګړه درېدلې ده. دواړه لوري، هم افغان لوري او هم پاکستاني لوري، د دغه فرضي کرښې په اوږدو کې په دې صفري نقطه کې ګوته په ماشه دي، خو جګړه درېدلې ده. بهرامچی کې شپه مهال اول پاکستاني لوري برید کړی چې ورپسې افغان لوري په یوه قومنده له فرضي کرښې وراوښتي او بیا پاکستاني نظامي تاسیسات او د هغوی سرتیري یې په نښه کړي دي. دوه ځلې مخکې 3 ځلې مخکې هم پاکستانیانو داسې یو تیری وکړ چې د افغان ولسي خلکو ته مشکلات جوړول او مثلا رقم تهدیدونه ورکول، خو بالاخره موږ د امراو امر ته انتظار وو چې بالاخره دریم وار جګړه پیلېدو سره موږ امر ته انتظار وو چې مشرانو لخوا موږ ته کوم هدایت وسو او امر راته وسو بیا موږ خپل جنګ وکړ. نو د پاکستان 3 نظامي پوستې موږ په نښه کړې ولې چې هغه له خاورو سره خاورې سولې. موږ پاکستانیانو ته ډېر سخت جواب ورکوي. تقریبا 3 پوستې مې وویوړلې د دوی د 15 کسه بیا پوځي عسکر مړه سوي. نو چې دوی کم تیری وکړي موږ د شپې پر 9 بجې باندې بیا دوی ته جواب ورکوي. هغه د دوی پوستې مې وویوړې. د فرضي کرښې په صفري نقطې کې میشت دغو پوځیانو حال پوښتلو ته راغلم. د دوی د وسلو لوری د پاکستان نظامي پوستو پر خوا دی. له دغې مخابرې یو امر کولی شي دلته وضعیت له ارامتیا څخه جګړې ته یوسي. وایي سولې ته درنښت لري، خو د خپلې خاورې ساتنه کې بیا د هیڅ پردي یرغل نه مني او د ټوپک ځواب هم په ټوپک ورکوي. که چیر دی هم د یو متر قدر د فرضي کرښې خواته را نږدې سي موږ خپل عکس العمل ورته ښودلی سو، معنا موږ خپل د خاورې دفاع کولی سو. الحمدلله دا عکس العمل به څه که هغه د ټوپک په ژبه خبرې وکړي؟ زه د ټوپک په ژبه جواب ورکوم. دلته داسې نظامیان هم شته چې یو عمر سرحدي نظامي او جګړه ییزه تجربه لري. دوی تخطي، عسکري حدود او د وسلې مسؤلانه کارونې په لارو چارو ښه بلد دي. بیا موږ چې اجازه وسوه بیا موږ د دوی پر غاړه باندې هلته ور واوښتلو. بیا مو هلته پر دغه پوستو باندې ټکان وکړه. پر دغه پوستو کې مو نفر ځینې وویشتله. کلي و هغه منطقو ته موږ نه یو ورغلي، بس خاص مو پر پوستو باندې جنګ وکړ. د هلمند بهرامچی کې مو پر ډیرو داسې عساکرو سترګې لګیږي چې پر دوامدارې ګزمې بوخت وي. دا رسمي کرښه نه ده چې حدود معلوم وي، بلکې د یو لوري د خپل سرو اقداماتو له وجهې هره شیبه د یوې پیښې احتمال شته. نو ځکه هم دغه پوځیان هوښیار او بیداره دي. وایي د خپلې خاورې لپاره یې جګړه کړې او دغه جګړه یې هم ګټلې ده. د دې ولاړ یو موږ د خپل وطن دفاع او د خدمت لپاره انشاءالله هر وخت کې بیا کوو. دلته په دې دغه کې چې د جنګ په وخت کې د شپې 11 بجې وي چې دوی موږ ته پر موږ باندې حمله وکړله، بیا موږ د دوی سره جوابي دغه مو جواب دوی ته ورکړ. موږ ور واوښتلو، پوستې مو ځینې ونیولې. اوس هم د دې قرار لرو په دغه فرضي کرښې باندې. نور انشاءالله موږ به ډېره ښه دفاع د خپل فرضي کرښې کوو، هېڅ خبره به نه وي. انشاءالله موږ سر تر دا خپل وطن تر خپل دین قربان دی انشاءالله. موږ ور واوښتو نه دی د دې پوځیان وویشته. د ملکیان خلکو سره موږ کار نه و، ملکیان خلک آزاد وو، موږ د دوی سره کار دی. بهرامچی کې د خلکو ژوند ساده خو خپلې خاورې ته د دوی مینه زیاته ده. دوی د پاکستان له توغندیزو بریدونو زیانمن شوي. دې کې څه فایده شته چې ناکي یا ملت ولي یا ملت سره ټکان کې شپه تر سهاره خلک سرګردانه دي. حکومت شته، د حکومت سره د خبرې وکړي. داسې نه دی چې دا داسې خالی میدان دی. پاکستان دلته ګرد ملکي خلک په نښه کړل او قانون یې راوکارله. نور بازار یې وویشتې او نور دا کلی یې وویشتې. ګرد ملکي خلک شهیدان دلته وکړله، ګرد ملکي خلک په نښه کړه. شپه مهال د سیمې څیره او وضعیت بدلیږي.
دا هغه څراغونه دي چې پاکستاني لوري د فرضي کرښې په اوږدو کې ځای پر ځای کړي دي. شپه مهال بیا ګزمې زیاتیږي او هر غلط خوځښت ته په مرمیو ځواب ورکول کیږي. د شپې شاوخوا 2 بجې دي په بهرامچې کې کراره کراري د افغان او پاکستاني پلاساتي ځواکونه د فرضي کرښې په اوږدو کې په خپلو موقعیتونو کې د افغان لوري وایي چې شپه مهال خپلې پیرې او ګزمې د دغې فرضي کرښې په اوږدو کې 2 برابره کوي او هر ډول سرحدي تخطیو ته به په کلکه ځواب ورکړي. د دوی کار ټوله د عوامو د تنګوالي سره دی. بس عوام په عذابوي، د حکومت سره هېڅ نه ده په وسه. بس غریب عوام دي، که د جنګ په وخت کې هم عوام په عذابوي، که د لارو په اوښتلو کې هم عوام په عذابوي. د حکومت سره هېڅ نه ده په وسه. خو دا د واقعیتونو د روایت پای نه دی. هغه سرتیري چې د لمر ډوبېدل او پاڅېدل ویني، خو دوی سترګه نه پټوي. پکتیکا، ارګون د فرضي کرښې په اوږدو کې 0 نقطه. له شکین څخه تر نعمت آباد او برمل پورې پاکستان هوایي بریدونه کړي او افغان لوري هم د غچ اخیستو مرګوني عملیات کړي. یو لوري ملکیان او بل لوري بیا نظامیان په نښه کړي. د دواړو هیوادونو ځواکونه یو بل ته نږدې دي، خو اوربند پر خپل ځای دی. هغه ډول چې دغو نظامي تاسیساتو د پاکستان د بیرغ رنګ خپل کړی، خو د نظامیانو حضور یې بیا دغه شان ښکاره او ګڼ نه دی، بلکې له جګړې وروسته د کرښې هغې غاړې ته چوپتیا یو دروند سیوری غوړولی دی. پوښتنه دا ده چې دلته څه تیر شوي دي. موږ د پکتیکا ولایت اړوند شکین ولسوالۍ انګور اډې ته څیرمه د فرضي کرښې په اوږدو کې یو چیرته چې د افغان او پاکستاني پلاساتو ځواکونو ترمنځ یوه سخته او درنه جګړه تیره شوې ده. په پیل کې د پاکستان هوایي ځواکونو په برمل او ارګون کې د عامو خلکو پر کورونو او تاسیساتو بریدونه وکړل، چې له امله تر 10 زیات افغان ملکیان چې پکې د کرکټ ځینې لوبغاړي هم شامل وو خپل ژوند یې وبایلل. دغه مهال اسلامي امارت چوپتیا غوره کړه، خو دا چوپتیا د کمزورۍ په معنا نه وه، بلکې د یوې درنې جګړې او د مرګونې غچ اخیستنې روایت یې درلود. په بله ورځ افغان پلاساتو ځواکونو د دې فرضي کرښې په اوږدو کې په شکین، نعمت آباد او برمل کې د پاکستاني ځواکونو پر پوستو او نظامي تاسیساتو پراخ بریدونه وکړل. دلته په شکین کې امنیتي مسؤلینو راته وویل چې د دغو بریدونو له وجې د پاکستان تر 10 زیاتو سرتیرو او پلاساتو ځواکونو خپل ژوند بایللی. ځینې پوستې هم ترې نیول شوي دي. دغه 2 پوستې چې د دې غونډۍ په سر ښکاري، لاندنۍ پوسته چې د اسلامي امارت پورې مربوط ده، پاستنۍ پوسته د پاکستانیانو ده. د جګړې پر مهال په دې ولسوالۍ کې یعنې په شکین کې پاستنۍ پوسته د افغان امنیتي ځواکونو لخوا د جګړې پر مهال ونیول شوه. اسلامي امارت وایي چې دا جګړه په یوه قومنده پیل کړې ده او په یوه قومنده هم پای ته رسولې ده او د دې جګړې موخه یوازې دا وه چې له خپلې خاورې څخه او له خپلو افغانانو څخه ساتنه وکړي. یوه میاشت مخکې د پاکستاني پوځ، پاکستاني رژیم دغه خوا هلته تیری وسو، یرغل وسو، ملکي خلکو باندې بمبارونه وسوله. دغه څخه وروسته بیا موږ خپلو مشرانو سره په تماس کې سولو. بیا تقریبا 10 دقیقې یو پاو وروسته موږ ته اجازه وسوله چې د خپلې خاورې او د خپل ملک ته دفاع وکړي. په دښمن باندې موږ انتقامي بریدونه وکړه چې په نتیجه کې د دوی ډېرې پوستې تخریب، ډېرې پوستې چې دوی ته وتښتېدل او خالي پاتې شولې. د دوی مختلفو نظامي وسایط له منځه لاړل چې په دې کې زریدار ټانګونه وو، د دوی هایلیکس موټرانو دا مثال تخریب شو. د دوی ډېرو فوجیانو ته مثال مرګ ژوبله واوښتله، ډېر فوجیان یې مړه او زخمیان شو او همدارنګه د دوی نه مختلفې اسلحې غنیمت شولې. دغه ځواکونه وایي چې د قومندې نظم او تکتیک په رڼا کې پر پاکستاني نظامیانو بریدونه کړي او دا بریدونه د هغوی د بمباریو په شان ړانده او خپلسري نه وو. که څوک زموږ پر حالو باندې، زموږ پر خاوره باندې یرغل کوي، موږ د خپل سر په بیه کوم ورته آماده یو. څو چې زموږ په وجود کې یو څاڅکې وینې وي، انشاءالله د خپله وینه به دغه نه کړو، خپل خاوره څخه بیا ونه ګرځوو. دغه پوستې تقریبا موږ له دې څخه نیولې دي په 10 میلیټه کې. دغه پاس پوسته که تاسو ته در معلومیږي دغه موږ په 10 میلیټه کې نیولې ده. دې خواته رډانې ورته وایي، په دې رډانو کې موږ پوستې تېر ونیولې دي. نه د دښمن هر څه موږ ته پاتې شوي دي او دوی په تېښته بریالي سو. کمیساري پرېښې وه، دلته یې کمیساري دغه هم پرېښې وه.
له یوې درنې جګړې وروسته اوس دواړه لوري د یوې بلې احتمالي نښتې لپاره خپله وړتیا زیاتوي. دلته بیا اسلامي امارت د پاکستان له نظامي پوستو سره په صفري فرضي نقطو کې خوله په خوله د پوستو جوړولو چاره پیل کړې ده. حکومت وایي دا چاره په خپله خاوره کې کوي او دا یې حق دی چې د خپلو خلکو د امنیت د لا خوندیتوب لپاره خپل نظامي ځواک پراخ کړي. دې چارې بیا د پاکستاني نظامي پوستو د عملیاتو یا احتمالي تحرک لاس تر ډیره قید کړی او هغه ځواک یې ترې اخیستی چې وغواړي په خپل سر د فرضي کرښې په اوږدو کې سرحدي تخطی وکړي. پاکستاني لوري بیا پر خپلو پوستو بمونه تړلي او ظاهرا داسې ښکاري چې دا چاره یې د هغو وختونو لپاره سنجولې چې د دوی پوستې د نښتو پر مهال ونیول شي او بیا چاودنه ورکړي. مسؤلین راته وویل چې د پکتیکا په څو ولسوالیو کې دا پوستې جوړې کړي دي او دا لړۍ اوس هم دوام لري. امارات وایي چې د دغو پوستو د جوړولو هدف یوازې د خپلې خاورې ساتنه او د ملي امنیت خوندیتوب دی، نه دا چې کوم ګاونډي هیواد او بیا په ځانګړې توګه پاکستان ته خطر پېښ کړي. د پاکستان تخطی او مداخلې بیا د پټېدو وړ نه دي، لکه دا پوسته چې قندهار کې موقعیت لري او د افغان ځواکونو د ځینو پوستو شا اړخ ته پرته ده، د تخطی او په زوره مداخلې مثال. په دغه تشریحي تصویر کې ښکاري چې د دغې پوستې جوړول له هیڅ ډول قانون سره اړخ نه لګوي. دا پوستې پاکستاني لوري په خپل سر او د نړیوالو قوانینو پر خلاف جوړې کړي دي. دلته د شپې له راتلو سره وضعیت نور هم امنیتي بڼه خپلوي او افغان عسکر ویښ او بیداره پاتې کیږي، هغه هم د یوې موخې لپاره، دا چې د خپلې خاورې ساتنه د سر په بیه وکړي. پکتیکا کې پر ولسي وګړو د پاکستان د بمباریو له امله یوه لویه فاجعه رامنځته شوې. هغه کور ته راغلي وو چې پکې شپه مهال د کرکټ لوبغاړي د پاکستان د هوایي برید ښکاره شول. دلته ژوندي انسانان د چرو او باروتو خوراک شوي، یوه مینه ړنګه شوې کورنۍ د ویر په ټغر کې نیول شوي او یو ملت پرې دردېدلی دی. 10 کسان چې د کرکټ لوبغاړي او تنکي ځوانان هم پکې شامل وو دلته د 3 پرله پسې هوایي برید لاندې راغلي دي. دوی د یوې وړې خوشحالۍ د نمانځلو لپاره راټول شوي وو چې د پاکستاني پوځیانو د بریدونو له امله ترې لویه غمیزه وزېږېده. د پکتیکا ولایت د اورګون ولسوالۍ اړوند په دغه کور کې شپه مهال د پاکستان نظامي الوتکو 3 ځلې هوایي بمبارۍ کړي دي. د یو شمېر ملکیانو په ګډون یې د کرکټ ځینې لوبغاړي هم شهیدان کړي او ټپیان کړي دي. دوی هغه کسان وو چې د هیڅ ډول جګړې طرفدار نه وو، بلکې دغو لوبغاړو افغانستان ته د افتخار د ګټلو او د افغانانو د خوشحالولو لپاره یې هڅه کوله، خو نن له خپلو ټولو هیلو سره تر خاورو لاندې شوي دي. افغانستان د یوې داسې جګړې قرباني پاتې شوی چې هیڅ کله یې دغه جګړه خپله نه ده پیل کړې. عزت الله د همدغه کور غړی دی. دی وایي چې کورنۍ یې په ډیره خوشحالي د کرکټ د لوبغاړو لپاره میلمستیا کړې وه، خو اوس بیا چې کله هم خپل کور ته ګوري یو انځور یې سترګو ته درېږي. د انسانانو ټوټې ټوټې جسدونه، چغې، د مرستې غږونه او د پاکستاني الوتکو بیا بریدونه. شهیدانو کې نو معلم زکي و چې د دغه ځای څخه ټول خراب و او زما خپل وړکی ورور و د 12 کالو هغه له سره قطع و او پسې تېر شه د فقیر یو زوی و هغه هم د سرې نیمای نه و او خپل یو تره مې و چې هغه هم نیمای په دغه غا کې نه و. سهار مو غوښې مخې سره ټولې کړلې، بیخي د هغې درکونه نه سره لګېدل د بعضو شهیدانو او د ایوبي صاحب له شا طرف نه مکمل نه و، د سر روغ و، نو ډېر شهیدان سره ډېر بد وضعیت ول چې د کتلو وړ نه و، مخونه یې نه معلومېدل، په تابوتونو باندې مو عکسونه ورته لګولي وو د بعضو شهیدانو او بعضې معلومېدل. دا د شهیدانو بوټونه او څپلۍ دي چې د پیښې له اولې شپې تر اوسه همدلته پاتې دي. دوی ملکیان او بېګناه افغانان وو. زموږ کرکټران چې کوم میلمانه ول دوی پکې 100 تنه شهیدان شول، 100 تنه زخمیان ول، تر څو د خپل نږدې ګاونډیان راغلل دوی د کومک دپاره د نجات دپاره موږ زخمیانو کې اخته وو، نو دوی هم راننوتل چې 15 دقیقې په دغه ځای کې تېرې شولې، دوی بل انداخت وکړو موږ باندې،
په دغه ځای کې چې ما خپل غوږ خراب کړو زه ترې څه شی نه سترګې مو کار نه کولی چی مو نه اورېدل د ترې څوک شهیدان ول چا چغې وهلې بغارې وې تر څو موږ چې بیرته بیرون ووتلم زه ترې په ساحه کې څوک نه و پاتې بیرون زه آهسته آهسته د هسپتال په طرف لاړم نو دریم په دوی باندې دریم هغه هم شوی و انداخته هم وشو د هغو کورنیو حال پوښتنې ته راغلو چې په دې پیښه کې خپل تنکي اولادونه له لاسه ورکړي دوی له لومړني برید وروسته په منډه د ویشتل شوي کور په خوا ورغلي خو لا یې ځانونه شهیدانو ته نه ورسولی چې بیا برید وشو که څه هم سینې پراخې او صبر یې ډیر دی خو بیا هم د ویر او غم څپې له ورایه په سترګو کې لیدل کیږي دا اسانه نه ده چې د کور د زلمي یا ځوان جنازه مخې ته درته کیږدي موږ مقصد کوشش کوو چې دغه ځای ته ورشو تر څو دغه زخمیانو او د شهیدانو سره کومک وکړو نو د موږ پر ورتګ سره یعنې په ډېره کمه فاصله کې دوهم بمبار وشه نو بیرته د خلکو عقب نشاني وکړه موږ هم دغه کوم هلکان چې ورسره په دوی باندې مې هم غږ وکړ چې تاسې پروت وکئ چې خدا نخواسته دریم بمبار ونه شي نو موږ بیرته شاتګ وکړ تقریبا داسې 3-4 دقیقې وروسته دریم بمبار هم وشو نو بالاخره چې کله موږ ته ټلیفون راغی د ورګون د شفاخانې نه چې تاسو د کورنۍ زخمیان دي سید جلال الدین په نامه د سید ابراهیم په نامه موږ لاړلو چې تر څو د خپلو زخمیانو نه لیدنه وکړو په دې منځ کې ټلیفون د ده ځای نه راغی د محل د حادثې نه چې تاسې دلته شهیدان هم شته نو موږ چې هلته لاړو د موږ شخصي د خپلې کورنۍ 3 نفره شهیدان او یو د موږ ترورزی د حاجي صاحب جنت میر هغه زوی چې د کرکټ ډېر بهترین لوبغاړی و د هغه په شمول 4 نفره شهیدان موږ ورکړل او 3 نفره د موږ خپل زخمیان و موږ د کورنۍ 3 شهیدان ورکړل چې په هغه کې یو د ما ورور او یو مو د دوه د تره زامن او زموږ ورور چې دا د شخصي سنټر استاد او بنسټګر د ذکي روان علمي مرکز تقریبا 1900 تر شاګردان لرل او بل د تره زوی هغه چې د سیول انجینری اول سیمستر و د پکتیکا پانتون ته کامیاب شوی شاشکار او دا بل چې کرکټر هم دغه او دا بل چې بازار کې وټل و د مزدورای کوله هغه د ژوند ډېرې لوړې او ژورې لیدلې دي او دا یې تر ټولو بده پیښه وه چې ځوان زوی یې د پاکستان په بمباریو کې له لاسه ورکړ ټاکل شوې وه چې نږدې وخت کې خپل زوی ته واده وکړي خو دا ارمان نیمګړی شو او په خپلو لاسونو یې خپل زوی د خاورو غیږ ته وسپارل ما زوی د سعودي کې هغه ټلیفون راوکړ چې داسې واقعه ده ما وایي چې ته بیا څرنګه خبر شوې دوی چې دا عکسونه پورته شوي دی د شهیدانو په جنګ کې ده پوه شوې د ما ورور زوی راغلی و دلته زه په کور کې وم دی د 12 صنف نه خلاص شوی په دغه ورځ باندې کاپ هم راوړی و د شارنې نه کیلې وړی و بیا زه خبر هم نه وم چې د ده مېلمستیا ده پوه شوې هغه چې خبر شوم خو ستیا د الله پاک کارونه دي پوه شوې ده ته خدای شهادت لیکلی و هغه شهادت یې ده په نصیب شو خو ډېره سخته ده د مسؤلینو نه د ولایاتو تر قمندانۍ دا غریبانو ټول د موږ سره ډېره غمشریکي وکړه او د غم یې په موږ ډېر سپک زوی ته مې تقریبا د 2-3 جمعې وروسته د هغه د واده پروګرام و پوه شوې هغه خوستې عینې پاتې شه دا یې غریب پسې ولاړ پوه شوې الله دې بقي خیر پیش کړي 22 کلن صبغت الله زدران 23 کلن سید کبیر آقا 40 کلن سید هارون 10 کلن سید عبدالمالک زکی 22 کلن سید رحمان الدین 14 کلن حکمت الله 15 کلن حاجی سخی 14 کلن ذبیح الله 14 کلن قسمت الله 40 کلن فقیر خان د پاکستان د خونړي بمبار شهیدان دي ځینې هم په ځواني کې د دغو بمباریو له امله ټپیان شول او مرګ یې په خپلو سترګو ولیدل شهید حاجي سخي دغه هغه کور چې هغه کوم کور کې د کرکټرانو دپاره ډوډۍ وه او ډوډۍ یې کړې وه په خوشحالي د دغه کې چې موږ میچ ګټلی ده دغه نو دغه ټول سره یو ځای شوي وو نو دا کور چې و د حاجي سخي کور و او دغه شهید حکمت الله دغه چې د حاجي غازي زوی ده نو دغه هم چې دا په دغه کور کې و نو دغه هم شهید شو او دغه چې دا
فقیر نومیږي، شهید فقیر، چې دا دوه د ده بچیان دي، دا دوه یې د ده بچیان دي. دا هم تللی و د کومک دپاره، د کومک دپاره چې هلته به دې سره کومک وکړو. او هغه دوه چې دي د یو د 4م صنف شاګرد و، دا بل چې دا د 5م صنف شاګرد و. او دا پلار چې و دلته به لږ لږ دغه بازار کې به یې مزدوري کوله، ډېر داسې خوار و زار. نو دغه چې دغه درې چې دي دا یو پلار د دوه بچیان دا د ده دي. موږ لا هم د جګړې ټولې سیمې ګزو پل کوو. مازدیګر مو ځان خوست ته ورسول او دا لارې موږ د ځاځي میدان ولسوالۍ له زړه څخه د فرضي کرښې په اوږدو کې صفري نقطو ته بیایي. دلته سرتیري سرعت او دقت د جګړې برخلیک ټاکونکي لاملونه بولي او وایي چې په دقت یې خپل بریدونه پلان کړي او په سرعت یې هم ترسره کړي. موږ د خوست ولایت د ځاځي میدان ولسوالۍ اړوند د ډیورنډ فرضي کرښې په اوږدو کې په یوې صفري نقطې کې یو. دا د افغان ځواکونو د نظامي تاسیساتو یوه برخه ده. شاته په غونډۍ په سر باندې د پاکستان یو پوسته هم ښکاري. دلته هم د افغان او پاکستاني پولیساتو ځواکونو ترمنځ یوه سخته جګړه رامنځته شوې ده. مسؤلینو دلته په ځاځي میدان کې راته وویل چې شپه مهال د جګړې پر مهال افغان امنیتي ځواکونو د خټک، خنجر، د بلوڅو کلي او د جنډې پوستې په سیمو کې د پاکستاني ځواکونو پر پوستو او نظامي تاسیساتو پراخ بریدونه کړي دي. د دې ترڅنګ چې د هغوی ځینې پوځیان یې وژلي دي، ټپیان کړي دي، ځینې نظامي وسلې هم له هغوی څخه راوړي دي، دې خواته یې راړولي دي. افغان امنیتي ځواکونه وایي چې دغه ګام یې وروسته له هغې پورته کړ چې پاکستان په ځینو سیمو کې دلته په خوست کې پر عامو خلکو بریدونه وکړل او دوی له خپلې رهبرۍ څخه د غچ اخیستو په موخه د ځینو بریدونو لارښوونه ترلاسه کړه. اوس مهال ماښام مهال دی، دلته په ځاځي میدان کې وضعیت آرامه دی، کراره کراري ده. دواړه خواو کې هم پاکستانیان هم افغانان ګوته په ماشه دي، خو جګړه نشته. کراري د ډیورنډ فرضي کرښې په اوږدو کې حاکمه ده. دلته مخکې پاکستاني نظامیان د خپلو پوستو نږدې ساحاتو کې ګزمې او ترصد کول، خو اوس بیا په سختۍ له خپلو پوستو راوځي. دلته جګړې د نظامي تحرک مسیر بدل کړی او روایت یې دا دی. مقابل ورته درنه مرګ ژوبله کې واوښتل او د دوی تقریبا تر 10 زیاتې پوستې فتح شولې. مجاهدینو غنایم هم ځینې راوړله او په ډیر تعداد دوی هغه مرګ ژوبله ورته واوښتل او کوم څوک چې له پوستو څخه فرار او پر لار کې هغه د لیزري ځواکونو لخوا په نښه شول او له منځه ولاړل او هغه پوستې چې دلته وې هغه هم تخریب شولې. په خوست کې د جګړې پر مهال همدغې پوستې ته څیرمه د ملي ټلویزیون خبریال هم د پاکستان په بریدونو کې شهید شو. امنیتي ځواکونه بیا وایي چې د خپلو شهید شویو ملکي وګړو د وینو پور یې له پاکستاني ځواکونو اخیستی دی. دلته په خوست ولایت ځاځي میدان ولسوالۍ کې د موږ چې په کوم ځای کې قرار لرو، په همدې ساحه کې په 2 پوستو باندې ډیر ګړندي عملیات ترسره شول چې تقریبا په نیم ساعت کې دوی پوستې له منځه ولاړلې او 9 میله اسلحه هم غنیمت شوله چې مجاهدینو له دوی څخه راوړه او کوم پوستو کې چې دوی میشت وو هغه پوسته زموږ د زنځیري ټانک پر توسط باندې وویشتل شوې د دوی پوستې او له منځه څه ولاړلې تخریب شولې. خوست اوس د جګړې شاهد نه دی، خو افغان ځواکونه چمتو ولاړ دي. د امارات د غچ اخیستنې په عملیاتو کې په یوه قومنده له قندهار نیولې بیا تر جنوب ختیځ او ختیځ پورې پر پاکستاني پولیساتو ځواکونو بریدونه شوي. په دې منځ کې تر ټولو زیات تلفات هم ختیځ کې د پاکستان ځواکونو ته وراوښتی او جګړه یې تر ټولو مرګونې وه. موږ ختیځ او بیا په ځانګړې توګه د کونړ صفري فرضي نقطو ته ورځو. دا لارې سختې او له خطره ډکې دي او دغو غرونو کې پر دغو کمعرضو لارو باندې 2 موټره په یو وخت نشي تېرېدی. یوه خوا غر او بل خوا هم سیند. موږ د کونړ ناړۍ ولسوالۍ ته رسیږو او امنیتي ځواکونه هم له موږ سره یو ځای کېږي. کم وخت کې د فرضي کرښې په اوږدو کې صفري نقطو ته رسیږو.
دلته د پاکستان یوه نسبتا لویه نظامي پوسته ښکاري، خو هغه څه چې بیا د سختې جګړې عیني شاهدي ورکوي پر دغې پوستې د سپکو او درنو وسلو د لګېدلو مرمیو ځایونه او تخریبات دي. دلته د پاکستان پوستې او د څار ځایونه له څو نقطو د امارات د ځواکونو تر بریدونو لاندې راغلي چې ځاني تلفات یې ورهړولي دي. په نړۍ کې امنیتي مسؤلینو راته وویل چې شپه مهال شاوخوا 8 بجې جګړه پیل شوه. دوی اول په توغندیزو بریدونو باندې د پاکستان نظامي تاسیسات او د هغوی پوستې په نښه کړې. وروسته بیا سربازان یعنی د افغان امنیتي ځواکونو غړي د دوی پر پوستو باندې او نظامي تاسیساتو باندې بریدونه وکړل. امنیتي مسؤلین طلون یوسته وایي چې ختیځ کې د امارات غچ اخیستونکي عملیات د پاکستان پر ضد خورا مرګوني وو او د دغو عملیاتو په پایله کې د پاکستان لسګونه نظامیان وژل شوي او د دوی پوستې او ټاورونه یې په سپکو او درنو وسلو هدف ګرځولي دي. په ختیځ کې کونړ او ننګرهار ولایتونو کې پاکستان لور طرف ته د دې 14 پوستې په مکمل ډول باندې تخریب شوي دي او 40 نظامی کسان فوجیان د دې هغه وژل شوي دي. 2 جسدونه د دې د فوجیانو هغه د سرحدي ځواکونو لاسونو ته ورغړي وو چې ځان سره راوړي وو او 15 میله اسلحه هغه هم د موږ ځواکونو لاس ته ورغلي چې ځان سره راوړي او غنیمت کړي ده. دغه افغان سرتیری راته د جګړې کیسه کوي. وایي چې د جګړې پر مهال له فرضي کرښې وراوښتي او بیا یې په کمه فاصله کې له پاکستاني سرحدیانو سره جګړه کړې. دوی د سینې په سپر کولو سره په داسې حال کې پاکستاني نظامیان مات کړي چې هغوی خپلو دفاعي مورچو کې وو، خو مورال یې مات او د نښتې تکتیک یې کمزوری وو. 8 بجې جګړه پیل شوه. موږ توغندي ګزارونه په هغې باندې وکړو، د هغې روغتیا کمزورې شوه. هغې نه وروسته موږ هغې ټوپک په ټوپک هغې سره جنګ وکړو. هغوی زخمیان او مړي پاتې شوم، نور یې وڅښتېدل. ختیځ کې چې څومره هم صفري نقطو ته نږدې کېږو هغومره د افغان ځواکونو د برلاسي نښې ښکاري. دوی وایي حساسې نقطې تثبیت، د خپلو ځواکونو وړتیا یې زیاته، څار یې پراخ او تجهیزات یې لا پسې قوي کړي تر څو هر تقابل ته په کلکه ځواب ورکړي. چې کله د مسؤلین لخوا نه هدایت وسو چې جنگ بند دی، د خپلو موازی او خپلو ځایونو ته راغله او عملیات یې په هغه صحنه باندې ودرول. دلته د ځواکونو لوړه روحیه د جګړې غوښتنې او یرغل معنا نه لري، بلکې دوی د خپلې مشروع دفاع په چوکاټ کې فعال ساتي. سلګونه کیلومتره لرې او سرحدي سیمو کې عسکري یوازې په پیاوړي مورال او ځواکمنې رهبرۍ سره شونې ده. په فرضي کرښه کې له څو اونیو سفر وروسته ملي دفاع وزارت ته راغلو. د دغه وزارت د اطلاعاتو او ستراتیژیکو نشراتو چارو رئیس وایي چې امارات له خپلې خاورې ساتنه او دفاع فرض بولي. عنایت الله خوارزمي د غچ اخیستونکي عملیاتو عمومي وضعیت او لاسته راوړنې داسې تشریح کوي. افغانستان برای همه معلوم است که در مقابل متجاوز، در مقابل اشغالگر چگونه جواب می‌دهد برای همه و جهانیان معلوم است. این بار هم مجاهدین وزارت دفاع ملی با تأسیس از گذشتگان خود در این عملیات انتقامی گزار خوبی و حمله خوبی بر رژیم نظامی پاکستان انجام دادند. این عملیات در سرتاسر نقاط فرضی خط دیورند شروع شده بود و ساعت 12 بجه شب پایان یافت. این عملیات دستاوردهای خوبی داشتیم ما در این عملیات. بیش از 120 نفر از دشمن کشته شد و بیش از 25 پوسته از دشمن تخریب گردید و بیش از 40 میل اسلحه خفیفه غنیمت گرفته شد. د معلوماتو له مخې دا لومړی ځل دی چې افغانستان په تیرو څو لسیزو کې د فرضي کرښې په اوږدو کې پاکستاني ځواکونو ته په دې پیمانه تلفات اړوي، د هغوی نظامي تاسیسات ړنګوي او له دغه اټومي ځواک سره د ټوپک په ژبه خبرې کوي او اجازه نه ورکوي چې له فرضي کرښې رامخته شي. خوارزمي زیاتوي چې امنیتي ځواکونه د ولس ملاتړ له ځان سره لري او د ملي دفاع وزارت سرتیري او افسران د سر په نظرانې سره شپه او ورځ د هیواد ساتنې ته چمتو دي.
اینها جنگ میکنن تا شما آرام زندگی بکنید، اینها بیخوابی میکنن تا شما آرام بخوابید. لذا به شما پیام من این است که شما مطمئن باشید. حالا فرزندان اصیل شما مجاهدین امارت اسلامی افغانستان به خاطر دفاع از خاکشان، به خاطر دفاع از ناموسشان، به خاطر دفاع از شما برای هر گونه قربانی آماده است. نه شب دارد نه روز دارد، نه تابستان نه زمستان، نه سردی نه گرمی، در سخت‌ترین شرایط برای دفاع از سرحداتشان، برای از دفاع از مردمشان، برای از دفاع از خاکشان آماده است و هر وقت آماده می باشد ان شاء الله تعالی. د ملي دفاع وزیر مولوي محمد یعقوب مجاهد مخکې ویلي و چې د افغان ځواکونو ځواب پاکستان ته غاښ ماتونکی و او دا ځواب ځکه مشروع دی چې پاکستان د افغانستان هوایي حریم نقض او بیا یې پر ملکیانو برید کړی و. مجاهد زیاته کړې چې امارات د پاکستان په کورنیو چارو کې لاسوهنه نه کوي او نه هم د دغه هیواد مدافع وکیل دی. پر پاکستان باندې یا د هغوی پر حریم باندې تجاوز نه دی کړی. جنگ د پاکستان د خوا پر موږ باندې شروع شو او هغوی زموږ هوایي حریم نقض کړ او زموږ په هیواد باندې حمله وکړه. په جواب کې موږ د دوی سره بالعکس او بالمثل عمل وکړي او د جنگ دوام وکړي. موږ د دې لپاره چې د درېمګړو غوښتنه وه او د افغانستان او پاکستان د دواړو حکومتونو توافق و، په دې سبب باندې دوحې ته د مذاکرات لپاره راغلو. دلته بیا د امارات د کمانډویانو په فراغت غونډه کې پاکستان ته په درنو کلماتو د امارات یو جګپوړی چارواکی پیغام لیږدوي. د افغانستان اسلامي امارات د ریاست الوزراء اقتصادي مرستیال ملا برادر اخوند السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. موږ هم حافظه لرو او هم محاسبه. دا پیغام په داسې حال کې ورکول کیږي چې په همدې ورځ د کمانډو سلګونه ځانګړي ځواکونه له روزنیزې دورې فارغ شول. او د پیچلو او پراخو عملیاتو او بریدونو لپاره یوازې یوې قومندې ته اړتیا لري. زه له دې ځایه یو ځل بیا د هیواد پر نامرده دښمن جدي غږ کوم چې زموږ ځمکنی او هوایي حریم ته دې په سپکه سترګه نه ګوري. د ټولو اصولو خلاف دي ماشومان، ښځې او بېګناه افغانان نه شهیدانوي او بې ځایه دي د افغانانو حوصلې نه ازموي. هیڅوک او هیڅ متجاوز دي دا نه هېروي چې موږ هم حافظې لرو او هم اړینې محاسبې. دلته چې چا بد کړلي ټول یې بېرته ریبلو ته مجبور کړل. د شاوخوا 2 میاشتو په تېرېدو سره لا هم وضعیت د فرضي کرښې په اوږدو کې عادي شوی نه دی، خو افغان عسکر نه ستړي کېږي ځکه هغوی له خپل سر څخه تېر شوي دي. خو تاریخ به دا هم یاد ساتي چې افغانستان له څو لسیزو وروسته د لومړي ځل لپاره د پاکستان د څپېړې ځواب په سوک ورکړ او یو قدم وړاندې راتګ سره به د ټوپک په ژبه ورسره خبرې وشي.